کله بیان کو یو حدیث بیان کو مسله بیان کو مد مقابل کې راته وي دوی له د امریکې نه پیسې راځي او دوی له د برطانیې نه پیسې راځي او دوی جي په غټو پوسټونو باندې دي او دوی کجوري او دوی کمبلې واغستې نو سړی زړه مرۍ ته راورسي چې خبره ستا دروغ ده او بیانومه زه حق نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تنګ شو الله ورته یو طریقه وښوه اوس دا یې د ساتي د طریقه ده د هر چا چې سینه تنګه شوي که په هر مسله تنګه شوي په هر مسله که دنیوي مسله او که دیني نو طریقه یې زده که الله یې ښیي دا بله وظیفه زه اکثر الحمدلله دې ملګرو ته وظیفې ښیم خو زه هغه وظیفې ښیم چې قرآن کې او یا نبوي دا مسلسل څومره وظیفه ده چې زه تاسو ته دا بله وظیفه واله سړی وایي سینه مې تنګه ده زړه مې تنګ شوی دی زړه مې مرۍ ته رارسېدلی ژوند خوند نه راکوي واوره وظیفه رباني وظیفه د الله له طرف نه وظیفه څه ده فسبح بحمد ربک نو پاکي بیانوه سره د ستاینې د خپل رب پاکي بیانول څه دي سبحان الله ستاینې څه ده وبحمده به دا ذکر ډېر وایه کوم ذکر ډېر وایه سبحان الله وبحمده د دې سره به د غمونه ختم شي زړه دې تنګ شوی د خوشحاله به شي په هر طریقې سره چې د الله پاکي بیانولیږي بیان یې کړه او په هر طریقې سره چې ستاینه کولی شي وکړه خو دا ته موږ مختصر طریقه وکړو سبحان الله الحمدلله ډېر وایه بله وظیفه د دې سره تړلی شوي وظیفه او که په دې دویمه وظیفه دې کار ونه کړو نو اولنۍ کار نه کوي دا اهمه ده بلکې د دویمه د دې اولنۍ نه اهمه ده وکن من الساجدین او شد سجده کوونکو نه او مونځ ډېر کوه اوس سړی زه مونځونه نه کوم او ذکر اذکار به کوم فایدې نه ورکوي ذکر اذکار نه مونځ اهم دی عام اذکار چې کوم دي دې نه مونځ څه دی اهم دی ځکه چې مونځ رکن دی نو دوه طریقې شوې کمې کمې د الله پاکي بیانو سره د حمد او مونځ له زور ورکه الله به د غمونو ټول ختم کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله تنګ شو ګنې نو بلال ته به وایي ارحنا بها یا بلال بلال د بانګو اقامت وکړي چې مونځ وکړو چې لږ د زړه م په ارام شي لمانځه سره انسان ته سکون رسي زړه یې خوشحاله شي واعبد ربک او بندګي کوه د خپل رب دا بله وظیفه شو ټیټ بندګي به کوې د خپل رب اخوا دې خوا به نه کړي څنګه حتى يأتيك اليقين تر دې چې راشي تا ته مرګ پورې به د الله بندګي کوې دلته مرګ ته یقین وي ولې ځکه چې دا مرګ یقیني دی او داسې یقیني شی دی چې موږ سره پکې څوک اختلاف نه ساتي لکه دهریه د ټول نه غټ کافر دهریه دي او دهریه هم مني چې مرګ برازي حق دی یهودو نصارا هم مني هندواني هم مني سیکان شیعګان مشرکان قبر پرست مسلمانان سلفیان ټول یې ځکه ورته الله الیقین وي دا مسله ما مخکې بیان کړې ده چې ورته اشاره کوم چې په دې ځای کې رد دی په چا باندې دا په صوفیانو پیرانو باندې وایي چې زموږ د صوفي او پیر هغه ځای ته رسېدلی دی چې اوس ته باندې د عباداتو نور سبوج او ذمواري نشته او دې ته درجة الیقین وایي هغوی درجة الیقین یو سړی درجة الیقین ته ورسېدو نو بس د ده نه عبادت څه شو ساقط شو پیغمبر ته الله وایي ته به د مرګه پورې بندګي کوه او دې ما دلیل ذکر کړی و چې یقین معنی مرګ دی چې کله جهنمیان په جهنم کې دا ووایي چې موږ جهنم ته دې د لاسه راغلي یو چې موږ آخرت نه منو حتی اتانا الیقین تر دې چې راغی موږ ته مرګ نو ولې هغه هم د تصوف دغه درجې ته رسېدلي وي یقین دی ته نو چې هلته مرګ دی هلته مرګ دی نو دا غلطه خبره ده کائنا من کان یاد ساتئ چې پیغمبر نه عبادت نه ساقطېږي نو بل څوک داسې دی چې د هغه نه به ساقط شي پیغمبر ته الله وایي د کوم وخته پورې بندګي کوي قبر پورې مرګ پورې نو به بل څوک داسې دی چې هغه ته وویلی شي چې ته نور مه کوه داسې دوی خزعبلات دي او هسې ګډې وډې خبرې دي
ټول اکثر دا بېدینه د پیران مریدان نه اکثر بېدینه او نشهیز بنګیان چرسیان یو مونځ نه کوي کلمه نه وایي هېڅ وله نه ورځي او دغه پې دا ورکوي چې دا درجة الیقین ته رسېدلی دی وایي ابل چې ته ویډیو یو ملګري ما ته راولېږله په واټسپ باندې پنجاب کې یو پیر دی نو هغه قبر که نسته د ده نه پکې ناست دی زه به کتلي وایي دی چې دلته چیله شوی ښه باقاعده سیمټي دیوالونه دننه تو کړي دي او بیا پکې دننه هغه چې کوزېږي خلک جاړي او لاسونه وله وکولی او ښکته کوشي او زر او چې څنګه کوشي ډایرکټ کیمرې خو ته لګېدلي که نه به ډایرکټ که چې زه د اوس نه مې شروع وکړه په عبادت او که دې شکل ته دې ونه وکتو که نه نو اکثر دا مشرانې ښځې وایي ملایکو تې کډه کړې ده سپېره شکل بیا چا پولس ته ویلي دي مزیداره قصه دا ده پولس ته چا شکایت کړی دی چې داسې یو پیر چیله شوی دی او دننه قبر کې ناست دی پولیسان راغلي دا هم ویډیو کښتي او باقاعده پولیسان راغلي دا ځای معلوم کړی دا ځای دی هغې باندې خو دوی داسې مضبوط صدقه خو نه وړولي ما زه خو ویله کړی چې په دې مضبوط سیمټ اړولی وی تر کور یې پې اړولی هسې دې سراسري چې لکه خاوره یې پې اړولې